ارمان دی. که یو ډیر ګران دی بل می ارمان دی ځان ګڼي ځمکه په ما اسمان دی. زه بوډا کیږم او هغه ځوان دی زور یې منمه ښه پالوان دی په ما مین دی او زما ځان دی کشر د مور دی زمون جهان دی مشرې بالکل زما په شان دی کشر د مور دی زمون جهان دی مشرې بالکل زما په شان دی چې راخکاره شم وی بابا جان دی د اندلیب خپل نوم صاحب جان دی. زه اکثر کوشش کوم چې